هغه د موسمی تغیراتو باران پیشن گویا کې مشغوله هغه د موسمی تغیراتو باران پیشن گویا کې مشغوله او شیخ د انسان دوزخ اخرت هرزه سرای کې مشغوله او هغه په نوی سیارو د انسان وجود شته کوي هغه په نوی سیارو د انسان وجود شته کوي او شیخ تحقیق نه آری د هرو دل جویا کې مشغوله او دا هغه تحقیق په بلیک هول باندې سر ته رسی دا هغه تحقیق بلیک هول باندې سر ته رسی او شیخ د کابل پیغلو رسوایی کې مشغوله او شیخ نور تنور او تش نور ګوري شیخ نور تنور او تش نور ګوري او هغه د نور نه راوستي حرارت توانایی کې مشغوله او دا هغه رڼا د یو بر اعظم نه بل بر اعظم ته رسی دا هغه رڼا د یو بر اعظم نه بل بر اعظم ته رسی او مغرور شیخ د ترهو خار شناسایی کې مشغوله او دا هغه نوم په ویکیپیډیا ثبت شي تر قیامت یادیږي دا هغه نوم په ویکیپیډیا ثبت شي تر قیامت یادیږي او شیخ په مقبره کې پروت خپلې تنهایی کې مشغوله او هغه د تحقیق کارخانې یونیورسټۍ جوړوي هغه د تحقیق کارخانې یونیورسټۍ جوړوي او شیخ د ویغ ځوان برایه کې مشغوله او هغه د تندي خواب ته د سرمنې بیماری وایي هغه د تندي خواب ته د سرمنې بیماری وایي او شیخ قسمونه خوري خپلې پارسایه کې مشغوله او خیره شیر د مکتب چې هغه د مذهب سار نه ډېر مخکې تللی دی هغه د مذهب حصار نه ډیر مخ کتلې دی او سمت شیخ تغیر خپلې صفایي کې مشغوله او سمت شیخ تغیر خپلې صفایي کې مشغوله ډیره مهرباني